بسم الله الرحمن الرحيم. Bye.
کتاب چې موږ له پکیج بتاوي دوه هغه باوانه کوله هغه سم ګرمي لاندې راشته موږ له کوکر مړه ده
مونږ خدای اوس دوی باندې بیم چې چې تعلیم غوړي ته تکلیف نه دي تعلیم ته تکلیف نه غریب په کتاب باندې پوهیږي سره نه د مونږ هم دماغ ګډوډ تعلیم هم دماغ ګډوډ نیمې شپې ته زنایم نه جړا نو اورو ما چې شکر الحمدلله مدرسه کې هو جړا والښت دي مدرسه کې هو جړا والښت دي او مزه دا جړا کوي الله پدر کې جړا نه دا بل خوان دي دا بل لسد دي هم بالکل چې کوم دي نه خبره کوي خبر رکھا لے تو شکر دے جڑا والا مجھے جڑا راضی دے کم دینا نو ہر مکمل سے لمبر و دشپی نو آگا جی کم دینا مدرسہ کے استادان لمبر اخبر پر جی کم دشپی دے نو ہر مکمل سے لمبر نو زور آلما مجھے نو مکمل سے لمبر دے مدرسہ کے لئے مجھے من دفتر تو نزدی شما مجھے دفتر تو نزدی شما دفتر نے جڑا رکھا دینا دفتر جڑا خدلا اب مطلب سے جمهور حضرت سے خلفاء کرے حضرت سے خلفاء کرے الحمدللہ نعال مجلس تعفل ختم نبوت امیر نے کہا بخدی یقین کہ جزور نزدیک شو گا جڑا لے اپ جڑا کے لگا دا الفاظ اللہ سن علی شی ہوئی نہیں مشبا اپن اللہ دے اپن اللہ دے جڑا بل خدا سو حضرت کو دین طالبان خاطر کر دی طالبان خاطر خدا دی طالبان کے کم دے اسو تویرا دی طالبان دا تقدیر اللہ ذات بارے نہ وارد دی طالبان دا بارے وارد وارد ذات بارے نہ وارد دی طالبان دا بارے وارد اللہ قسم دے نبی مشپی دا علماء دا گان کی بنت کی زالی کی دالا نہ مختل کی طالب سی طالب سی استا کسی نے درشی کنا استا کسی نے درشی او استا کسی کی جکل دے ودری دی آواز کی دا قران طالب دے مارا ڈوڑے د قران طالب مارا ډوډۍ راکړه تر قران طالب راغله مارا ډوډۍ راکړه هغه ما شو طالب په څه دی ولای او مړ ما استاد ډوډۍ وره هغه ما تا आवाज دي سار کرا وادي आवाज دي مدرسې ته کوم دي طالب په کوڅه کې ولای په یخ یخ دې کې ولای ته ما اورم چې ما شو په خو په بل وخت کې استاد په کوڅه کې ولای आवाज دي یو کور والا زره قران طالب راغله مالې چې استاد دولت دې سره پاره ستاره پیسې دې سره پاره ستاره دولت باندې کې پښه باندې ستاره پیسې باندې کې پښه باندې دولت دې د الله قرآن نه قربان نه شو دولت دې د الله دین نه قربان نه شو الله پر نستا دې کوشي دې کوم طالب ولا نه دا سوق دې دا عبد دې چې الله تعالی ولا دا اسمان د ملائکې سپکی کرای دې چې طالب کله مدرسې ته روان دي الله تعالی په لیکو ته وي ملائکو الله سبحانه قرآن طالب ته وځي پر زمانه قرآن طالب روان دي دا پیس په کتاب پرې دي دا پیسې اس په کتاب پرې دي دا عاش نه رخ کوم پر مای طالب روان دي بلې کې خپل د لاد خپل وزیر فري طالب روان دي دا بلې کو پکې کېږي چې مدرسې راځي هغه چې بلې کو پکې کېږي راځي هغه چې خدمت ته پاره اس په کتاب پرې ستوري راځي هغه طالب ته کو څه کوي راځي اواز کې مال وړي مال دې سپېره مونتمیشه ولاری ماشه یوبره د ماشه د قران طالب دی دا خصمانه کو ماشه د قران کو تلسته راګی د مهانه چې کته پیسو غو او پی کا دی راسه خدا را د دولت رستا سود سره پاره خدا را د پیسې ستا سود سره پاره دی خدا را د انسان سره خبر ته خونه ولې د الله په ځان قسم ستا سود کم دی او نظر وګا با کپت کی جیبونه لیشته د الله په ځان قسم تل تنها د نور ستا سود دا مال پاتری دا دولت پاتری دا جاګیر پاتری دا پیسې پاتری دا سمه پاتری دا بیک پاتری دا بیلانس پاتری دا اوس پاتری ته ته هغه ګورستانو په لستان سره دا الله پسرا قسم مدرسې ته نو ستاسو خیر خواهی نن 22 ماشومان ته مدرسې ای اجوالا 22 ماشومان تاسو له کوم ته مدرسې بیان 42 ماشومان لله حمدا كثيرا بیان عمر غنی صاحب د ټول کال جرا سوکل 42 ماشومان تعالی دار کړل زتا ته اپلار زتا ته مشره د کور 42 نو 45 ماشومان ته تکینا د خیر سره پر خپل کور کې کارم چې را پاسې د دماغ پر کار نه کوي چې ما هم نه د مسپخین نه ما هم پر د ماشومان ته تکینا چې ما هم را پاسې دي سو پر سره خبرې نشي کولای او قسم دې پر مدرسې کې فیالی سو ماشومان تعالی دا یو قاضی دا یو عالم دی او سوال ورکړي قران درس سوال ورکړي د قران درس سوال ورکړي د قران مجید درس دا غازی چې د قران غلامان راځي چې خپل بچی قران دراول راځي چې خپل قران والے شو نو سره خیال دی دا ترجمه خو به بیا شروع کیږي بیا به هم شروع کیږي مګر موږ هم شروع کیږي ترجمه خو به بیا شروع کیږي
مجھے ترجمہ شروع شی مجھے ترجمہ کے بجے کم دے لو لکشان ٹیم دے قرآن نے ورکو کرے بے ورکو قرآن نے بٹیم ورکو کر بے ورکو زمان خاص کر قتل سٹوڈنٹ یونیورسٹی والے دا زمان رسل بجنے زمان زمان بھی سرمینہ دا دا روم مستقبل دے دا زمان دا پار زمان دا وطنی عزیز دا پار جے کم دے اگر مکمل چمن و چمنستان جوڑوے والے اس خلے دے زمان یونیورسٹی والا دا سٹوڈنٹان پر خاص دالے نینے کم تکم شرمے گئے ماں شرمے گئے ماں خدا را تول کنیوال ایریا کی صبح کری کے لئے سٹوڈنٹان بھی پہی جو ایریا کی یو وقت مقرر گئے اورا شیر مرگلی علی سے کیا ہوا ہے ما خام کی بمو رازو مصبخین کی بمو رازو یو تیم پہ جمع مانے کہنا ہوئے انشاءاللہ تعالی زمان عالمان بہت ترجمہ کے انشاءاللہ پریلی بہنا سٹوڈنٹان خبر سے کوئے کر انشاءاللہ بنوستے والا سٹوڈنٹان خبر سے کوئے کر انشاءاللہ سٹوڈنٹان خبر کوئے کر انشاءاللہ اور اپ لاران دیکھ پل بچی رہ دے گی کہ وہ تو ہوئے کہ سو ہے قرآن کو ہے تا سو دا بچی پل لے گئے کہ نصر پارا دا قرآن دا پارا دا اللہ دا کلام دا پارا سنگی چی سکول تا لے گئے نو دسی صدر آو دے قرآن و مدرسی رہے سنگی چی سکول تا لے گئے خواہ سنگے چی سکول تا لے گئے نو اس دغه لګی کم دی پلار باندې روانو د یو مرګری نه میته کوس کو به زمون ته کم دی د سټوډنټ ماهانه پیسې کم دی 10000 دی دسی وا کړه بچ 10000 د یو ماشوم پیس مونږ اخلو لزر د میاشت یو پیس ماشوم اخلو 10000 روپے عمر شي الله اکبر قال شي راتو شي تا وړي غټ الله اکبر کوم 10000 روپے مې 10000 روپے مولا پيو کړی چې ته په غوته شماري دي مو خو نه شماري مو کوي نه شماري یار 10000 روپے پیس ورکړ د میاشتې ولا مې زمو مولا شي چې کوم 3000 روپے د میاشتې ولا ورکې او هم چې ولا مختلي ورکې او یا مختلي چې کوم دې پیسې رجی به رو باسي رو باسي د مولا چې کوم دې د زړه بوقرو نو مولا شي د زړه بوقرو چې مختلي رجی به پیسې رو باسي خدای یې کړو کوم مولا صاحب پتا مې چې دا مال پیسې راکې نو جیب دلاس کی مولا صاحب وایي چې مولا صاحب تمه پیدا شي ما خالي مختلف ما خالي سپزایل او لیدل کار کوي نو مولا صاحب ته تمه پیدا شي اده مولا صاحب تمه یو هغه مسلمان چې جیب دلاس کی یا نسوار رو بس یا تشکی مولا صاحب سي تاسو زو په پیس ما حنا په یو مشهور باندې راته وایي په 100 روپے باندې ثواب ملایوي انگریزی سکول کی چور کی ثواب پشتا لگا وہ ایمان پہ ایمان مارے پڑی کہ انہیں مفتی ضرورت نہیں چلے یار خبر نہ کوئی بالکل کہ مفتی تے ہوئے اندر تمولی شہزادہ نہ صاحب محترم نہ دیتے ہوئے ما یہ لگا پر 100 روپے بعد ثواب شتا 100 روپے جمع ہن پیسور کے پر ثواب شتا قدر نہیں ور کوئی خے پنی نہ ور کوئی خے محبت ور کوئی خے خندا ور کوئی او خے کی کم دے ول حق کوئی او جمعیاش دے پس کی کم دے قاری سے بغماشو بنی 200 روپے پیسے کھو دے سو 200 روپے 500 روپے نہ کرے نہیں خدا یا دا خود نسواری پیسے نہیں نسواری سمرا پیسے ہوئی دمیاں اشتی تاستا پتا اشتا پا یو کوٹا کی جی کم دے انو چرگ بند کے یو سر نسواری بند کے قسم پا خود چرگ دو نقصان نکی لکا نسواری چی سمرا لکا نسواری چی سمرا نقصان کی یو نسواری نے تپوز کے خورے گو 300 روپے نسوار خود دمیاں اشتی خوری دا بو سلوار پتہ برتا علو لگی چې کلا کم زه ته کوشش هم نه وې کم برتا نه تاسو جوړ نه زه دحکته کسان خو کته وسم ناسی نو تاسو سم ورکته تاسو وای کنه کم زه ته بزو خبرتا نو رحمان بابا فرمای وای رحمان نه نه بهر در پیات شي چې دیو دی پای تم خ او بل تشاشي سر تو پتہ جو چکل اور خوشی کر چې د مولیان دی ونیو کدا روح نو کدا زمو خیر خاطر تبقى ان شاء الله دا مدرسه به کامیاب وي کامیاب وي ان شاء الله اجو على خلق تاسو ته الله علماء دې دار صحیح العقد دا علماء دې او بل اهل سنت والجماعه علماء تاسو ته الله تعالی دې
علماء اهل السنه والجماعات علماء قرات تاسو الله تعالی درکړي دي ان شاء الله ریح علماء امت بجوني جوړي کو ان شاء الله ریح علماء امت بجوني کو ان شاء الله اخري خبره ته کوم وکړي سي حق ته وي ستا پیسہ زما پیسہ ستا جاري زما جاري ستا دولت زما دولت دغه لپاره موږ وارث کوم زما د اسمو کې وارث زما د پیسو وارث زما د کور وارث زما د بنگلي وارث زما د بینک او د بیلنس وارث یو دا وارث دی او یو وارث پیغمبر علیہ السلام وی زما دی چې هغه عالم دی نو د پیغمبر علیہ السلام وارث کړي کړي پیسو پیغمبر علیہ السلام تاسو په یمره یو وای پیغمبر علیہ السلام وارث کړي کړي پیسو د دوام جهان سردار وراثت عیا دی کړي پیسو والا دوام جهان سردار نو سره خیال زو هغه پلان کې متی دی چې زو د پیغمبر سره اگر پلار قیمتی دی چی بچے دی چاہ وارش دی دا پیغمبر علیہ السلام وارش دی اگر کور قیمتی مکور دی چی پر کم کور دی پیغمبر علیہ السلام وارش دی زندگی دی دی اگر مور قیمتی دا دا قیمت پر میدان بانی دا حافظان و دا پیغمبر دا وارشان و پر منسی و لاری اگر پلار قیمتی دی چی بچی حافظان و عالمانی و دا محشر میدانی اسم خیال دی دا بچی چی کم دی قرآن لورکوی و کنا د پیغمبر وراثت له ورکوي کنه کاروبار باندې نه کاروبار لیکي یو یو چې کوم دی بچي قران له ورکوي ورکوي به سوک سوک پېږي او بچي قران له ورکوي سوک سوک نه دوان لا شنو دوان دوان چې پاره وي سي پاره دا چا چې وعده نه کوي دا هو سم لا شنو وي دې رب الله بچي ورکوي ان شاء الله دا واګه زه دا کوم له دوی یو بچي ورکوي ان شاء الله ورکوي به ان شاء الله دې سي ان شاء الله وای چې الله به خوشاله شي ان شاء الله باندې ونه کو دې سي ان شاء الله وای چې شیطان به یې غاړه وروړي پاکستان کې ان شاء الله د اسلامي نظام لپاره ټکو دوه کو دا علماء باندې کیا به کو دا علماء په سکولو کې به درېږي الله خان لرا الله آباد لرا الله منور لرا وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه